أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز علماء کرام، گلالو ماشومانو، طالبانو او پدغا جماعت کے ناستو، مدرسہ کے ناستو، ډیرو معززو مقدسو مسلمانانو رونو، د تاسو چې کوم اجتماع کې راجمعي د دې نسبت د قرآن سره دی، د دې تعلق د قرآن سره دی. زمانه مخکې دغه موضوع باندې بیانونه شوي دي، د دغې نوجوانانو ختمونه وشو، د هغې دستاربندي وشوه. زه د ټولو نه مخکې دغه ماشومانو ته، د هغې والدینو ته، د هغې خپلوانو ته، د هغې استاد مولانا صاحب ته او ستاسو د محلې والو ته مبارک ویم، د ټولو مبارک شه. دا انتهایی د خوشحالۍ موقع ده. د چا بچی د قرآن حافظ جوړ شي، د چا بچی د قرآن عالم جوړ شي، د چا بچی د قرآن ناظر خوان جوړ شي، او دغه رنګي په دغه کلي او مدرسه کې د چا شاګرد دغه شان علوم حاصل کی او دغه شان د قرآن حفظ کی او قرآن ناظری سره وي، دا د هغې دپاره لویه خوشحالي ده، دا د هغې دپاره یو لوی اعزاز دی. قرآن د عزت والا کتاب دی. څوک چې د قرآن عالم جوړ شوی الله په نسبت باندې معزز دی. څوک د قرآن حافظ جوړ شوی د الله په نسبت باندې معزز دی. څوک د قرآن ناظر خوان جوړ شوی د الله په نسبت باندې معزز دی. دغه عظیم کتاب په دې کې تمام آسماني کتابونو علوم را جمع دي. دغه عظیم کتاب په دې کې تمام آسماني کتابونو مضامین را جمع دي. دغه آسماني کتاب په دې کې تمام آسماني کتابونو برکات او فیوزات را جمع دي. دغه عظیم کتاب داغه ابتدا مکه مکرمه کې وشوه او داغه تکمیل او اختتام مدینه منوره کې وش. مدینه منوره کې چې کله قرآن تکمیل ته نږدې شو، جبرائیل علیہ السلام راغی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي زمان رسو به دنیا ته راځي، زمان رسو به نبوت ختم شي، زمان رسو به د رسالت سلسله ختم شي، زمان رسو به د وحی برکات ودرېږي. زمونږ دا ایمان دی چې پیغمبر علیہ السلام اخیرنی نبی دی. زمونږ دا ایمان دی چې پیغمبر علیہ السلام اخیرنی رسول دی. زمونږ دا ایمان دی قرآن اخیرنی آسمانی کتاب دی. زمونږ دا ایمان دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت دا اخیرنی شریعت دی. د دین رسول بل شریعت ناراضی. فرمایی نو پیغمبر علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام توی ته به دنیا ته راځي. هغه وی او د الله رسوله وحی به نه راوړم خو دنیا ته به راځم، یو ځل چې راشم برکات به اوچت کم. یو سړی به موجودي، داغه په مال کې، داغه په اولاد کې، داغه په کاروبار کې، داغه په رزق کې به برکت نه. دا به آخرنی ټیمی. دویم ځل چې راشم فرمایی قرآن به اوچت کم. دغه عظیم کتاب چې ستاسو بچو داغه ختمونه کړي دي، دغه عظیم کتاب چې ستاسو دی کلی کې داغه خدمت کیږي، دغه عظیم د برکات والا کتاب چې دا 30 کال کې مکمل شو، دغه عظیم کتاب دا به اوچت شي.
فرمایي دا به د عالمانو د سینو نه هم اوچت شي، دا به د حافظانو د سینو نه هم اوچت شي، دا به د قرآن د دې نسخې نه هم اوچت شي. دا نسخه چې مونږ کولو کو دي کې لیکلي، دا لیکل به بیا پکې نه وي، دا به تش کاغذونه پاتې، دغه قرآن به اوچت شي. دا الله فضل و کرم دی چې قرآن موجود دی، لا نه دی اوچت شوی. او دا الله فضل و کرم دی، د قرآن عالمان موجود دی، د قرآن حافظان موجود دی، د قرآن قاریان موجود دی، د قرآن مدرسین او مفسرین موجود دی، د قرآن ادارې موجودی دي. دا څومره مدرسې چې تاسو وینئ، دا څومره جماعتونه تاسو وینئ، دا د قرآن ادارې دي. د هغې نه مخکې چې قرآن اوچت شي، چې د هغې علوم موږ یاد کړو، الله پکې څه فرمایلی دي. د هغې نه مخکې چې قرآن اوچت شي، چې د هغې حفظ موږ وکړو، او کم از کم دغه کتاب ناظري سره ووایو. کم برکات چې الله قرآن کې ایښودي دي، دغه برکات زمونږ کورونو ته راشي. کم فیوزات چې الله قرآن کې ایښودي دي، دغه فیوزات زمونږ کورونو ته راشي، او بغیر د برکاتو نه موږ پاتې نشو. دغه عظیم کتاب د هغې اولنی عالم رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. دغه کتاب اولنی حافظ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. دغه کتاب اولنی قاری او لوستونکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. دغه کتاب اولنی قاری او بیان کوونکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. دغه کتاب اولنی مدرس او بیان کوونکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. زمونږ چې دا څومره علماء کرام دي، دا څومره محتممین دي، دا څومره مدرسین او مفسرین او محدثین دي، فرمایي او د جماعتونو امامان دي، د دې نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی. دا عام کسان نه دي، فرمایي نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی. دا اولیاء دي، هغه خدمت کوي کوم خدمت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دی، هغه خدمت کوي کوم خدمت چې پیغمبر اسلام پرېښودی موږ ته، هغه خدمت کوي کوم خدمت چې صحابه کرامو کړی دی، هغه خدمت کوي کوم خدمت چې تابعین او تبع تابعین او د امت بزرگانو کړی دی. او ان شاء الله دا خدمت په تر قیامت پورې رواني. په دغه طریقې سره دغه علماء برکات دي. دا خدمت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دور نه روان دی او دی وخت را ورسېده، او ان شاء الله دا به تر قیامت پورې جاری. د علماء کرامو دا کوشش دی چې دا خلق به څنګه جنت ته لاړ شي او څنګه به د جنت ته تلو قابل وګرځي. هر سړی به جنت ته نه ځي. فرمایي ایمان برابري، یقین برابري، عقیده برابري، اعمال برابري، اخلاق برابري، او پاک او حلال خوراکي کړي، بهترین او ښکلي زندگی تیر کړي، هغه سړی به جنت ته ځي. نو د دې وجې علماء د قوم د بچو لپاره مدرسې جوړې کړي دي. د قوم دا بچي، د قوم دا بچیانې عالمان به څنګه جوړ شي، عالمان به څنګه جوړ شي، حافظان به څنګه جوړ شي، حافظان به څنګه جوړ شي. او دا زبردست خدمت روان دی. فرمایي دار دغه علماء برکات دي. زمنګ پاکستان کې د وفاق المدارس نگرانی دلان دی د 23,000 نه زیات مدرسې او د قوم د 31 लाख نه زیات بچی پکې سبقونه وای. الکان او جنکې د 20 लाख نه زیات الکان او د 11 लाख نه زیات جنکې دا باقاعده سبقونه وای. عالمان جوړیږي او عالمان جوړیږي، حافظان جوړیږي او حافظان جوړیږي، ناظر خوان بچی جوړیږي او ناظر خوان بچیانی دا باقاعده جوړیږي. او دا زبردست خدمت روان دی. دنیا کی پاکستان کی ډیر زیات عالمان موجود دي. دار دغه مدرسو برکات دي. مناسب چې تاسو بچو ته سبقونه وای، دار دغه مدرسو برکات دي. او ان شاء الله دا برکات، دا فیوزات او دا کوششونه دا به هم د غرنګي جاری. پاکستان کې چې کوم حافظان جوړیږي د 13 کال نه و بل کال د وفاق المدارس نگرانی دلان دی
لږ څه کم 1,00,000 حافظان جوړ شو. د زبرګې میاشتې په آخر کې زمونږ امتحاني لږ څه کم 1,00,000 حافظان جوړ شو. دا تیر کال 1,08,000 حافظان جوړ شو او څه کال انشاءالله داخلي شوي دي. امتحان ته وخت پاتې دی، امتحان به کې خیر را روان دی. څه کال به انشاءالله د هغې نه زیات عالمان زیات حافظان جوړیږي. دا هغه کسان دي چا چې امتحان ورکړی دی، د هغې ریکارډ موجود دی. د هغې نه علاوه فرمایي ډېر کسان داسې دي چې د هغې پلار حافظي، مور حافظي، ورور حافظي، خور حافظي، د خپلو بچو خویندرونو ته باقاعده قرآن ښودلی. د هغې نه علاوه دي د وړو وړو مدرسو کې، وړو وړو جماعتونو کې فرمایي امامان دي او حافظان دي، د قوم بچو ته قرآن ښودلی. د هغې نه علاوه دي. دا زبردست نظام دا همدغه رنګې روان دی. یو حافظ د دنیا و ما پیها نه غوره، یو حافظ د دنیا و ما پیها نه غوره. د دغه حافظانو د دغه عالمانو مکمل خیال ساتئ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثان دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي العلماء ورثة الانبیاء، عالمان د پیغمبرانو وارثان دي. او تاسو ته ماوی رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرآن اولنې عالم دی. د علماء نسبت د پیغمبر السلام سره دی. پیغمبر السلام د قرآن اولنې حافظ دی. د حافظانو نسبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره دی. او همدغه رنګې د قرآن بیان کوونکې، د قرآن تفسیر کوونکې، د قرآن ترجمه کوونکې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. د دغه حافظانو، د دغه مدرسینو، د دغه مفسرینو، د دغه محتممینو دغه نسبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره دی. نه مکمل خیال به ساتي. علاوه بچو کې عالمان راځي، علاوه بچو کې حافظان راځي، علاوه بچو کې قاریان راځي. او دغه رنګ دا عزت به ان شاء الله الله موږ ته دنیا کې مرا کوي، دا عزت به الله موږ ته آخرت کې مرا کوي. د چا بچو کې عالمي مو پلار ته اعزاز دی، د چا بچو کې حافظي د مور پلار د پاره اعزاز دی، د چا بچو کې ناظر خوان بچي د مور پلار د پاره یو لوی عزت دی. دا عزت به موږ ته کله ملاويږي چې زموږ تعلق د غشان د حق علماء سره، زموږ تعلق د غشان د حق مدرسو سره. د دې وجنا فرمایي دغه د قرآن عالمان او حافظان دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاگردان دي. پیغمبر السلام چې مدینه منوره ته هجرت وکړه، ناولی مسجد نبوی جوړ کا. دغه جماعت دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم امام دی، صحابه کرام دای مقتدیان دي. دغه مدرسه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدرسې محتمم دی، صحابه کرام دای طالبان دي. دا خانقاه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم داغي مشر دی. دا تبلیغی مرکز دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغي منتظم دی. دا جهادی مرکز دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم داغي مشر دی. پیغمبر علیہ السلام دغه جماعت نا 27 جهادونه بنفس نفیس کړی دي او 56 جماعتونه صحابه کرامو دا مختلفو ځایونو ته لېږلي دي. زمونږ چې دا څومره د دین مرکزونه دي، دا څومره جماعتونه دي، دا څومره مدرسې دي، دا څومره تبلیغي مرکزونه دي، دا څومره خانقاګانې دي، د هغې نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوي سره دی. د هغې اولین طالبان ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی. د هغې اولنی طالب علم حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دی. تمام صحابه کرام د دې حالاتو کې راځي چې کله قیامت قائم شي، تمام اولین آخرین هغه به راجمع شي، پیغمبران به راجمعي، فرمایي هغې امتونه به راجمعي، مؤمنان نیکان صالحان دا به راجمعي، فاجران فاسقان به راجمعي، کافران به راجمعي، عمل نامې به راخوري شي. چاته په خیل اس ملو شي دا کامیاب دی،
چاته په کسلاس ملو شي دا ناکام دی. د ټولو نه مخکې عمل نامه به عمر فاروق رضی الله تعالی په خیل اسمان ملو شي. تپوس به ترې نه وشي. فرمایا ابوبکر صدیق صاحب څه شه دې کسانو کې خو نه ښکاري. عجیبه حالت به عمر فاروق صاحب به وایي هیهات هیهاتا قد زفته الملائکة الى الجنه. هغه زمانه ډېر مخکې تللی نه، هغه زمانه ډېر مخکې تللی نه، فرشتو زمانه مخکې جنت ته رسولی نه، فرشتو زمانه مخکې جنت ته رسولی نه. دا د قرآن عالمان دی او دا د قرآن طالبان دی، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاگردان دی. د دې نسبت دا جماعت سره دی او د دې نسبت د مدرسې سره دی. د دغه وخت نه د قرآن دا برکات را روان دي، د دغه وخت نه د دغه مدرسې دا برکات را روان دي. ان شاء الله دا به تر قیامت پورې جاری. دغه قرآن چې منګه باقاعده ناظری سره وایو، دغه قرآن چې دا منګه حفظ سره وایو، دغه قرآن چې دا باقاعده دغه علوم منګه یادو، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل نه. هغه دور کې چې څنګه وو غسم په هغه طریقه باندې موجود دی. قرآن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې و منزله غسم و منزله. قرآن د پیغمبر علیه السلام په دور کې 13 سپارې وي، غسم 13 سپارې دي. قرآن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې 558 رکوګانې وي، غسم 558 رکوګانې. قرآن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی فرمائی شپږ زره شپږ سوا شپږ شپېته آیتونه دي، غسم په هغه طریقه باندې دي. او حضرت مجاہد رحم الله فرمائی قرآن 76250 کلمات. او حضرت عبداللہ بن مسعود سے فرمائی قرآن 3,02,600 حرفونه دي، غسم په هغه طریقه باندې دي. د یو زور، د یو زیر، د یو پیغ، د یو شد او د مد او د غړوندي فرق نه راغلی. او دا به ان شاء الله تر قیامت پورې موجودي. د دار دغه علماء برکات دي، دار دغه حافظانو برکات دي، دار دغه قاریانو برکات دي، دار دغه مدرسو برکات دي. ان شاء الله دا خدمت به کې خیری، دا به تر قیامت پورې جاری. قرآن د عزت والا کتاب دی. کمنګ سره قیام نسبت قائم کا منګل الله عزت نراک. کمنګ د دې سره نسبت قائم نکا قرآن بدغه سره عزت والا کتاب مونږ واسه پاتې شو. قرآن بدغه رنگ د عزت والا کتابي مونږ واسه پاتې شو. فرمایي په دې سخت حالاتو کې باقاعده مونږ مدرسې چلاو. په دې سخت حالاتو کې کافران خو د قرآن مخالف دي، یهود او نصارا او هندوان او سکان خو د قرآن مخالف دي، خو چې کوم په نوم مسلمانان دي دام د قرآن خلاف دی، دام د عالمانو خلاف دی، دام د حافظانو خلاف دی. څوک د عالمانو خلافي، څوک د حافظانو خلافي. تر لسم پشت پورې با داغه په نسل کې د قرآن عالم پیدا نشي، د قرآن حافظ به پیدا نشي. د خپل بچو نه بچرته د عزت خبره وانوري، او چې دنیا کې د عزت خبره وانوري دا آخرت کې چرته نشي اورېده. دنیا کې د عزت خبره وانوري دا آخرت کې چرته د عزت خبر نشي اورېده. دغه قرآن مقدس داغه عالم او داغه حافظ شکل وفات شي. فرمایي او قبر تراشي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو روایت کې راغلی دی قرآن دا کتابی شکل کې راوړي شي، داغه سینه باندې کې خودلی شي، سینه باندې کې خودلی شي. او بیا داغه نرسو دو پرشتي راځي او درې ته پوښتنه کوي. حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قرآن ته ویتنه جدا شي چې موږ ته تاسو کو. قرآن وی دا کس دی چې مال سینه کې زیرا کړی دی، دا کس دی چې زما حفظ کړی نه، دا کس دی چې زما علومیات کړی دي. زته چرته نه جدا کېږم. او که تاسو ته نه تاسو کوی وکي ته نه چې قرآن موجودي شرط څوک تاسو نشي کول. قرآن موجودي قبر کې فرشتي تاسو نشي کول. او یو روایت کې راځي
قرآن د نوجوان شکل کې راشي، قیامت کې به قرآن د نوجوان شکل کې راځي، د دې عالم او د حافظ سره ملو شي او بیا د الله دربار تلال شي او بیر تراشي. دی عالم او حافظ ته قربان خپنه شي، زستان لک تلوما د الله دربار ته او د الله د دربار نه واپس رالم، ستاد پاره د سلور شو منظوری کړي دا د الله ر دربار نه د سلور شو منظوری می کړي او په لوی تعداد د پرشتو کې دار روان دي د سلور شیا. فرمایا غ سلور شیا را ورسیږي د قران عالم او حافظ نه قبر تر ورسیږي، لاندې بستر او تخورشي. فرمایي دویم کمبل په واچول شي، دریم ګل یاسمین دار دې کمبل لپاسه واچول شي، سلورم قندیل او لاټین نه دا تبل شي او دا قبر د نظر د حد پر کولو شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د قران د عزت د وجنا، دا د قران د اکرام د وجنا، دا د قران د احترام د وجنا. او وخت مختصر دی چې کله بیا دغه عالم دغه حافظ قیامت کې را پاسي. فرمایا عجیب حالت وي، په بدن باندې به کپڑے نه، په سر باندې به ټوپۍ نه، په خپو باندې به پیزار نه. حدیث مبارک کې راځي اول ما یوسا ابراهیم، اول کپڑے به ابراهیم علیہ السلام ته چولی شي. یو روایت کې راځي اول ما یوسا محمدن، اول کپڑے به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چولی شي. عام خلق به بربند ولاړی. فرمایي دلب قرآن راشد ته قربان زستا ملګری ما دی به تسوګي. نن خو هغه ورځ ده یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. نن خو هغه ورځ ده فرمایي بچی به د مور پلار نه تختی، مور پلار به د بچو نه تختی، خزه به د خاون نه تختی او خاون به د خزې نه تختی. د قیامت عظیم ورځ ده، د عدل او د انصاف ورځ ده. اسنه چې زما خلاف د الله په عظیم دربار کې رپورټونه کی نو تختی با دا تخت او پرمای پیدا نور کی خدای به کوشش کوي ته سوګي دی به زاګه قران ما چې تاسو ما علوم یاد کړیو، زاګه قران ما چې تاسو ما حفظ کړو، مال سینه کې زیرا کړو، زاګه قران ما چې تاسو ما تلاوت کړو، هغه پورې بس سره چې تا جنت ته داخل کم. دا اعلان به قران مقدس کوي. هغه عظیم کتاب چې تاسو بچو داغه ختمونه کړی، دغه عظیم کتاب به ان شاء الله قیامت کې دا اعلان کوي. دا بچي بختور دي، د دې مور پلار بختور دي، د دې نیو نیکونه بختور دي، د دې خويندرونه بختور دي، د دې ماماګان او ترونه بختور دي، د دې نسبت د قران سره دی. دا بچی چې کلا یا ناظری سره ختمو کی یا حفظ سره او یا د غرنی عالمان شي هغه ته موږ پټکې په سرو. دا پټکې چې تاسو وینئ دا پټکې د حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پټکې نه دا عام کپڑا نه دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سر کړي نه، صحابه کرام ته په سر کړي دي او فرمایلی العمائم تیجان العربی پټکی د عربو تاجونه دي. مولانا سیم علوم کې دی الله برکات واچي. ساس بچو ته تاج په سر کړي دي، ساس بچو ته پیغمبر اسلام پټکې په سر کړي. دا بچیان یو جنکی چې کله ختم کی منګو ته لپټه په سرو، د بناتو مدرسو کې لپټا او صادر او برقع او یا سکاپ ته په سرو. دا لپټه عام لپټه نه دا، دا غلو پټه چې حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا په سر کړه. دا غلو پټه دا چې حضرت فاطمه الزهرا رضی اللہ عنہا په سر کړه. او دا د عزت زندگی موږ ته قران خودل، دا د عزت زندگی موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خودل. دا بچی چې دا پټ کې په سر کړی دي ان شاء الله دا و قیامت کې الله ته پیش کو. الله دې بچو ته ما قران خودل، الله دې بچو ته ما ستا کتاب خودل، الله د قوم دې بچو ته ما پټکې په سر کړی نه، ما او ته د عزت نه په سر کړی. دا به ان شاء الله دا علما چې تاسو وینئ او پټکی په سر کړی دي دا د عزت نه، دا په دغه مدرسې کې په سر ولي شي.
زمنګ دی غټو مدرسو کې او د ګرګي وړو مدرسو کې د عزت نه خنه قوم دی بچو ته موږ بسراو او دا تربیت باقاعده د مدرسو کې کیږي دا بچی چې کله مدرسې ته نو راغلی دا سينو سرتور سر بګرځیدل خیرنی کپڑے نن چې مدرسې ته رااله نن سپینې کپڑے اغوستري نن چې مدرسې ته رااله نن پټکې په سر کړي نه نن چې مدرسې ته رااله نن هارون په غاړو کې اچولې دي دا عزت دا د قران عزت ده مور پلار ډېر زیات خوشاله شي فرمایي دنیا کې نیم خوشاله شي او قیامت کې به ان شاء الله دغه بچو مور پلار ته تاج پر سر ولي شي دا سه تاج چې دا غیرنا به نور درنا نه زیاتې نو دا مور پلار ته دا تاج پر سر ولي شي دا غي استاد به سمره عزتي دا غي دا پخپل به سمره عزتي دا غي د خپلوانو به سمره عزتي دا څه خبره ما ساس خدمت کې وکړې وخت مختصر نه موږ د لری زین رالو ما ټول ورځ طالبانو ته سبقونه ویلي دي او بیا دا غزن روان شما زمنګ سره تقریبا 5,000 خواوشا طالبان دي زمنګ سره 700 کسان تقریبا ولدا ورکړي دا سلیه دا ورکړي لوی تعداد کې طالبان موږ سره موجود دي نو کوشش کوي چې تعلق دا موږ د حق علماء سره دا د حق مدرسو سره د مولانا صاحب لا سن خپل کوي د مولانا صاحب خپل خپل کوي ساسو بچو ته عزت ورکړي نه او ان شاء الله د چا د بچو ختمونه شوي دي یو وخت به داسې راشي چې د نورو کسانو د بچو ختمونه وي دا د عزت نښه ده دا د خوشحالۍ خبره ده دا انتهایی د عزت موقع ده الله دې داسې موقع به موږ باندې بیا بیا راولي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین دا د قرآن د ختم موقع ده دعا کو دعا قبلی کے مخ کے درود شریف ہوا اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دعا کوي الله دا ما شمان چې کوم د قران ختم نکړي الله د قران حافظان او د قران عالمان جوړ کړي مور پلار ته لوی خاجرونه او ثوابونه ورکړي خاندان ته لوی اجرونه او ثوابونه ورکړي د دې مولانا صاحب استاد مولانا صاحب تعالی علوم کې برکات واچي ځواني کې برکات واچي دا څومره مهنت کړي الله دا مهنت ته قبول کړي دا ټول ملګری الله ته خوشاله کړي دا څومره کسان راغلي دي دا زموږ محترم دي مشران دي نوجوانان دي کشران دي الله دا ناس سے قبول کی اللہ دا ناس سے قبول کی اللہ دا حلال رزق انتظامی ہو کی کاروبارونو کی زمینداروں کی اللہ نوکروں کی خیرونو برکتو نواچے اللہ دا ټولو په بچو کې د قرآن عالمان او حافظان پیدا کی اللہ دا ټولو په بچو کې د قرآن عالمان او حافظان پیدا کی دا مدرسه الله مخ په وړاندې بوزي او د قوم د تمام خلکو ته پیدا ورسه دا سمن ملګری دي الله دې تمام ملګرو ته الله پیدا ورسه الله دا علاقه منوره کی قرآن سره منوره کی الله ته نورم خسته کی دا ملګری تر اخره پورې ناشتي زنانو نارینه الله ته خوشاله کی د چا کورونه آباد نه الله کورونه آباد کی د جوړ رشته و تور کی الله د چا بچینی بچی ولور کی الله د چا نران بچینی الله ته سو کی الله د چا مشکلاتي اللہ سے مکیوں فرمائل بعض کسانو پات شوی دی اللہ کامل مغفرت نصیب کی اللہ قبر د جنت د باغچو نه باغچو ګرځي د بعض کسانو مشکلات دی الله مشکلات ختم کی الله خوشالیان ولور کی د حاجتمند حاجتونه پوره کی ضرورتمند ضرورتونه پوره کی الله په کورونو رحمتونه نازل کی دا مدرسه الله د غشان بعد لري او د قوم دی بچو ته تلوی پیدا ورسه دا علماء کرام راغلي دي عالمان چې وزه تراشه خیرونو برکتونو ځان سره راوړي الله د خیرونو برکتونه د ټولي علاقې ته ورسه د ټولي محلې ته ورسه الله ته زمونږ ټولو رضا شي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم